په هیواد کې د زیږون پر مهال د میندو د مړینې په شمیر کې زیاتوالی. د افغانستان د نسایي او ولادي ډاکترانو ټولنه وایي په هیواد کې په هرو سل زره میندو کې شپږ سوه څلوېښت د زیږون پر مهال مري. دوی د میندو د مړینې دغه شمیره د آسیا په کچه لوړه یادوي. په هیواد کې د نسایي او ولادي ډاکترانو کموالی او دغه برخې ته لږه پاملرنه د دې شمیرو د زیاتوالي علتونه ګڼي. دی تا میگه که افغانستان بلندترین کشور است در آسیا که مرگ و میر مادر در او بلند است، اما کی چی کرد؟ در 100 هزار ولادت زنده ما 638 خانم از دست میدیم که بسیار یک رقم تکان دهنده است و یک رقم تراژدی است، یک رقم است که کل دنیا انگشت به دندان میگیره و سرش فکر میکنه که چقدر افغانستان در یک وضعیت بد قرار داره، اما کی به ما چی کرد؟ ډاکټران وایي د هیواد په روغتونونو کې د نسایي ولادي ډاکټرانو د کمښت تر څنګ په دغه څانګه کې زیات شمیر ډاکټران له ګڼو مالي او اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي. ترای نسایي ولادي ما با کمبود منابع مالی بسیار شدید سر دوچار هستند، مخصوصا ډاکټر صاحبای که د شفاخانه دولتي چرای وظیفه میکنن. فعلا خو نهادهای سیارسی بسیار کمک زیات میکنه به شفاخانه، معاشات از اینا را به عهده گرفته تا که بتونه بر از اینا پرداخت کنه و دغه مشکل را که اینا امرش مواجه هستند. کمبود نیروی کار است، تعداد مریض روز به روز زیاد شده میره، به خاطر که وضعیت اقتصادی مردم پایین شده میره، اوقدر توان ندارن که تمام مردم در کلینیکا و شفاخانه شخصی برن مراجعه کنن و از طرف هم وقت ندارن که خانم ما ما به چکاپای ماهیانه برن، به خاطر وضعیت اقتصادی مردم پایین شده و ضعیف است. وقتی که دکتر نسایی ولادی وطن خود ترک میکنه میره، وقتی که به حساب کلینیکا به سطح ولایات بسته میشه، مثلا او تعداد که باقی مانده دکتران مانده یا مثلا امو قابل صاحبا یا دایای محل مانده که تعلیم یافته هستن، اونا ماششان نمیرسه، اونا خانه نشین میشن و یایی که تعداد نسل جوانی که باید درس بخوانن پیش برن دکتر شون اینا کم میشن، واضح است که فاجعه بسیار کلان بار می و سبب میشه که ریت مرگ میر مثل پیشتر گفتم بالا بره. و به همدی حال که متحده عربی امارات و هیواد متخصص هید محمود صلاح چې په نسایي ولادي برخه کې د افغان ډاکټرانو د روزل لپاره راغلی وای چې امریکا او متحدینو د افغانستان لپاره هیڅ بنسټیز کار نه دی کړی او په خبره افغانان دې تر دې وروسته خپل لاس په کار شي. لنورم دمرست تما مکوی، امریکان شل کال دلته و دوی د افغانستان لپاره کوم بنسټیز کار ونه کړ، هیڅ ونه کړل، یوازې پیسې غلا کړې. نن افغان ناروغان ولې د درملنې لپاره نورو هیوادونو ته ځي؟ په هیواد کې د زیږون پر مهال د میندو د مړینې کچه داسې مهال زیاتیږي چې لا هم د هیواد په ډیری ولایتونو کې د زیږون پر مهال د مړینې پیښې له ثبت پرته پاتې شوي.